تاسو ته چې دا سمه تیلپ خاري کوم چې دا الټه شوی دی دی کې تقریبا 10 کسان دي او نن سار سکول ته تلو او دا رسېش لیدلې دا او دلته بالکل نه روډ شته نه سشته دا ویډیو ډېر نه زیات شیر کړئ ته تاسو ته دومره خلک ښکاري خو د دوی په وس کې دا نه دي بالکل لکه یو لارې نشته او ډبل ون ډبل ټو ته کال وکړو هغه مخکې نه ډېرې غلطې خبرې کنځلې وکړې نو اوس داسې چللی چې دا ویډیو زیات او زیات شیر کړئ او دا د بڑکرام پورې ورسوئ چې سوکرا जो है वो तकरीबन पहुंचने वाला है चेयर लिफ्ट तक और यहाँ सारे लोग ड्राइंग भी कर सकते हैं। हाँ तो नेटवर्क की वजह से